تازه خبر: شیر محمد عباس ستانکزی متحده عربي اماراتو ته په رسمي سفر تللی او هلته له مهمو لوړپوړو چارواکو سره لیدلي او خبرې اترې یې کړي دي. دا چې عباس ستانکزي اماراتو کې له چا سره لیدلي او هغه څه ویلي، بشپړ حال را سره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. عباس ستانکزی متحده عربي اماراتو ته په سفر تللی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی په یو رسمي سفر متحده عربي اماراتو ته تللی. نوموړي په دوبۍ کې طالبانو ته د افغانستان د تازه سپارل سوي کونسلګرۍ له مسؤلینو او پخوانیو چارواکو سره لیدلي دي. عباس ستانکزي په یاده لیدنه کې ویلي امریکا باید د دوحې هوکړې له مخې په افغانستان کې خپل ډیپلوماټیک حضور له سره پیل کړي. شیر محمد عباس ستانکزي په دوبۍ کې د افغانستان له کونسلګرۍ د لیدنې په ترڅ کې پر هغه څه چې د امریکا له لوري د دوحې هوکړې ناعمل کېدل ګڼي نیوکې وکړې. ښاغلی ستانکزی وایي امریکا په دوحه کې ژمنه کړې وه چې له افغانستانه د خپلو ځواکونو له ویستلو وروسته به د افغانستان له نوي حکومت سره کار وکړي او همداراز به د دغه هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. د بهرنیو چارو سیاسي مرستیال ویلي د هغې هوکړې پر بنسټ چې موږ هلته کړې وه امریکایانو دې ته تضمین ورکړ چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته هغه اسلامي نظام چې رامنځته کیږي موږ به له هغوی سره د دوستۍ اړیکې ولرو او زموږ سفارت به یا په همهغه اصطلاح په افغانستان کې به زموږ ډیپلوماټیک موجودیت شتون ولري. ښاغلی ستانکزی وایي که نړۍ د یوه ځواکمن افغانستان غوښتونکې وي نو باید له سرپرست حکومت سره د تعامل لاره غوره کړي. هغه په هیواد کې د نجونو د زده کړو په تړاو هم وویل هڅې روانې دي چې د نجونو پاتې ښوونځي هم پرانیستل سي. شیر محمد عباس ستانکزی وایي کوشش کوو چې انشاءالله دا مشکل سره حل کړو. د تعلیم دروازې به د خویندو او ورونو پر مخ باندې جوړې او برابرې سي. اوس هم اسلامي امارت دا اعلان نه دی کړی چې موږ قطعا د ښځو تعلیم نه منو بلکې موقتي وي. مشرانو سره موږ همیشه دلایل ویلي ورسره ناست یو. زه په جدیت وایم چې زموږ علما 98 سلنه په دې نظر دي چې باید د ښځو تعلیم هم آزاد سي. ځینې شنونکي او رسنۍ وایي چې شیر محمد عباس ستانکزی په متحده عربي اماراتو کې د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني او له نورو پخوانیو جمهوري مشرانو سره سیاسي لیدنې لري. دغه شنونکي او رسنۍ په داسې حال کې دا ادعا کوي چې څو میاشتې مخکې هم د رسنیو لخوا خبرونه خپاره سول چې اماراتو ته د مولوي محمد یعقوب مجاهد د سفر اصلي هدف هلته له ولسمشر غني او ټام ویسټ سره مهمې لیدنې وې، خو وروسته د افغانستان اسلامي امارت یا د ادعاوې بې بنسټه وبللې. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې. د الله په امان.